أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. صدق الله العظيم. جزاك الله استانك ډیر مننه هدایت الرحمن صاحب او د مردان ټي وي والا تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې موږ دې جوګه کړو د خبرو کول موقع موږ را کړه او زما نوم دی قاری عثمان علي زه د سوات قبل دیولې سره تعلق ساتم دیولې دربار ډیرې او دلته تقریبا د پنځو کالو نه موږ دلته ژوند کوو او کله چې موږ دلته راغلی یم دا مسجد قبا د پښتنو یو ډاکټر صاحب دی ډاکټر نصر الله خان د بنیر هغو دلته د دېرشو کالو تقریبا اوسیږي نو دا مسجد هغه جوړ کړی دی او دا مسجد د پښتنو جومات په نوم باندې مشهور دی او سپیشل دلته د پښتنو سیکټیویټیز چې نه دلته کیږي او د پښتنو که اسلامي طور ورته وایو که اسلامي د پښتنو کلچر ورته وایي دلته په دې پورا نیویارک کې او په دې پورا نخه کې دلته چې زموږ د پښتنو ته مرګ مارو شي دلته باقاعده لاسنیوي کېږي دعاګانې کېږي خلک د مختلفو د فلرلیا نه د بیکمتن نه د مختلفو ځایونو نه خلک دلته لاسنیو ته راځي او دا پښتانه به آپس کې یو بل سره ملاوېږي. کله چې د جومات او مدرسې مطالعه وایي تاسو دلته څونه سټوډنټان دي او حفظ کې څونه دي او نور دغه سورې دې حوالې سره زموږ ناظرین لږ بریف کې جومات مطالعه خو دا خبره ده چې زه کله هم دلته راغلی یم زه مزداق ورځ نه دلته زه د امامت خدمت کوم او د دې سره سره یو اسلامي سکول دی پیس چلډرن اکیډمي په نوم باندې دلته موږ سوات یو ملګری دی دا هغه اسلامي سکول دی نو د پنځو کالو زه په دغه کې د حفظ کلاس خدمت کوم او الحمدلله وصل من سره تقریبا سو نه یباو ماشومان دي بسکول کې او کال تر کال سی وکی او په دې لاندې پنځو کلونو کې تقریبا شپږ ماشومان ادمه د لاس الله پاک د حفظ تکمیل لاو کړی دی. کاری صاحب سب میسج ورکول غواړی پاکستان کې چې کوم خلک دي هغې د دې کلچر نه ډېر سخت یریږي او دلته تاسو دینی او مذهبي علم ورکوئ نو دې حوالې سره تاسو سب میسج ورکول غواړی چې دلته تاسو نو هدایت الرحمن صاحب ډېر ښکلی خبره دې وکړه نو دا اصل کې یو لیدلی او یو اورېدلی زمونږ په ذهنو کې چې کم مطالعه دي بهر مطالعه موږ کم خبرې اورو نو هغه صرف د اورېدلو خبرې دي او یو د کولو خبرې دي نو کول خو ملک دلته عملا دا خبره ده چې موږ دلته کله راغلي یو نو په دې ملک کې یو دا خصوصیت ده چې دلته هر سړي ته مذهبي ازادي ده دا نشته چې یا دا ټوپۍ په سر کړې ده یا ستا ږیره ده یا ستا جامې دي د دې خبرې بالکل هیڅ سبب باندې نشته تشرته هم ځې په خپل مذهب باندې
تجھ کنه مذهبی لباس تا ایستا گیری ایستا ٹوپی ایستا یا سٹ پٹکی دغه شانتی کمنګ دی مسجد حوالی دارا شو نو بدی مسجد تیرا پینزو کال نزد دا امامت خدمت کوما نو دلته ایون پولیس راځي او هغه چې کوم دی زموږ نه تپوسونه کوي د کمیونټي نه تپوسونه کوي چې هر طرف ته څه د چمګاون نه یا د بل چا طرف نه څه مسالې خو نشته چې موږ تاسو هیلپ وکړو دغه شان چې د جمعې په ورځو باندې د اخترونو کې په رمضان کې هغه سپیشل سکیورټي لپاره راځي بار ولاړي او هیڅ الټه د زموږ نه تپوسونه کوي چې هر طرف څه مسالې خو نشته او نو دلته د مذهبي غټه ازادي ده هر څه د مذهبي ازادي ده او پاتې شوه د تربیت خبره نو دا خو ډېره ښکلې خبره وکړه چې تربیت بالکل لازمي شیز ده چې اوس یو سړی دلته راشي او سهار پلار وځي او ما چې سهار هغه وځي نو بچي ودی او چې بیا ماښام راشي نو بیا بچي ودی او داسې میاشتې وځي او خپل بچي ولېږي نو د تربیت ډېر غټ کمی دی چې الحمدلله چې کله دلته لږ هم سړی خپل بچو له ټایم ورکړي او دا هغه د تربیت خیال ساتي دا هغه د مذهبي د مذهب خیال ساتي نو دا بچی چې دی ما دی د ډاکټر سره د یو غټ عالم هم جوړېدای شي د یو انجینر هم جوړېدای شي د یو غټ سکالر جوړېدای شي او انکلود د یو غټ ډاکټر او یو غټ انجینر هم جوړېدای شي بالکل جی دا زما مسلمانان چې هر ځای دی او سپیشل زموږ پښتانه دي او څومره مسلمانان دي چې هغه د هر ژبې سره تعلق ساتي نو اول دا میسج پکار دی چې دلته راتلل د ښه خبره ده دلته خو د دې سره سره چې هغه د خپلو بچو د عام هغې په تعلیم او تربیت باندې زور ورکړي او د دې خپلې ګټې وټې نه په ځای د دې چې موږ اکثر وایو چې دلته به پیسې ګټو پاکستان ته به لیږو هلته به جایدادونه به اخلو او دغه به کوو نو هغه دلته خو جایداد ته هلته جمع کړو یعنې دلته جایداد جمع کړو خو چې بچي ستا نه لاس شو نو هغه دا کې راځي که نه چې یاره بچستانه ضایع شو د سې حساب بچستانه ایوریثینګ ستانه ناس شو او چې بچستا په لاس باندې راغلو نو که ستا جایدا کم جمع کړی یا ستا جی کم دی دغه نه خو وای تا ګټه وکړه ډېره مهرباني کاری صاحب مشکور تاسو مردان ډېره مهرباني الله خو دې ډېر خوشاله کا ډېره مرانه السلام علیکم